افغانستان جمهور رئیس د یو لوړپوړي هیات په ملتیا د آسیا زړه استانبول پروسیې په نهم کانفرانس کې د ګډون په هدف تاجکستان ته ولاړ. دا سفر د دوو ورځو لپاره دی. په کانفرانس کې د اشتراک تر څنګ به د افغانستان جمهور رئیس د تاجکستان له جمهور رئیس د هغې هیواد له صدر اعظم او د پارلمان له رئیس سره د دواړو هیوادونو د اړیکو پر پراختیا باندې لیدنې او ملاقاتونه ولري.